बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िल्ज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बक अवहा लहा यौमइज़ि यसदुरुन्नासु अश्तातन लियुरौ अमालहुम फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। सूरत ज़िलज़ाल, सूरत ज़लज़ला और सूरत जामिआ दा मदनी सूरत ते तरतीब द सूरतुन के यौकम 99 नंबर दे यौकम सल और नुज़ूल के 93 नंबर दे पस द सूरत निसान नाजिल शवे दे माकबल सरारबत फगण उजोह बांधे दे यौदा सूरत बय्यिना के ज़ोरनवा आव चाहता चाई तबय्यना रसूल और कुरान राग और ब्याय नमद उस दी सूरत की आयता दाखिरत यर पेश गई ज़का चिकम खलक नमनी ब्यादागई इलाज आगा तख्वीफ उखरवी दे चा खैरत और क़यामत व तमख तका चुयरीगी द्वेम रबद्दा मख की सूरत के ज़िक्र द दो डल उश यौ शर्रुल बरिया और द्वेम खैरुल बरिया। उस दी सूरत की वही खैरुल बरिया दा चात वही दा सूख दी और शर्रुल बरिया दा सूख दी। द्रेम रबद्दा सूरत ज़ुहाना द्री उसूल द ईमान ज़िक्र शो तौहीद रिसालत सदाकत द कुरान दी सूरत के सलोरम असल पेश कई क़यामत दे द पारा चकीद पुरशी सलोरम रबद्दा मख के ज़जर व मुनकिरीन दा दी सूरत के तख्वीफ वर्कई मुनकिरीन ता पिंजम रबद्दा मख की सूरत के ज़िक्र द क़यामत रागे दिलता द क़यामत तफसील उस ज़िक्र कई शपगम रबद मख की सूरत बय्यिना फागे के जज़ा द कुफ़ार और मोमिनान ज़िक्र शुआ उस दी सूरत के वक़्त द जज़ा और अलामात द जज़ा आगा ज़िक्र कई और बलरबत सूरत बय्यिना के आमाल सालिहा आगा बयान करियो उस सूरत ज़िलज़ाल के तरकीदा द आमाल सालिहा और द आमाल सय्यिआ द्वाड़ बयान की हर इंसान बखपल अमल विनी यह इंसान नेक अमल करे दे अगबो तुम कारशी कबद अमल करे दे नहा हम इंसान तख्कारशी द सूरत दावा इस बात द क़यामत साबितई
څنګه ثابتای په ذکر د احوالو د قیامت حالات متفرقه هغه پیش کړي تخویب د پارا د صورت خلاصہ صورت کې شپږ احوال هغه پیش کړي اول حال اول آیات کې اذا زلزلت الارض زلزالها پټول ازمکه بزلزلې ټول ازمکه هغه بجړا کی او دا جړه کېدل دا بناشنا او عجیبای بیا دویم حالت چې ازمکه وجړه کیږي نو دا ازمکه خپل بوجونه را بهر کی دریم حالت انسان چې وګوري حیران وي چې خدای دې ازمکه لسو شو او سلورم حالت ازمکه تبا الله تعلیم ورکی نو هغه خبرونه بیانوي چې ما د پاسه دا شوی او زما د پاسه دا او بنظم حالت خلق بعد قبرونو نا واپس شي نو قسمه قسم ګډ وډ وي او بیا شپږم حالات انسان بخپل عمل سره مخامخ شي کامل د خیر کړه او هغه به ویني کامل د شر کړه نو هغه به ویني هر انسان هغه بخپل عمل سره مخامخ کیږي اول اذا زلزلت الارض زلزالها کلا چې اوجړه کول شي د ازمکا پاجي بجړه کې دو سرا او با خذول شي د ازمکا پاجي بخذول سرا ازمکا با اخذي اذا زلزلت الارض زلزالها کلا چې اخذول شي د ازمکا زلزالها واجب غزیدو سرا خوزی با خدا خوزیدل واجبی زلزال کے بیا دعا کول دی یو دا مفسرین وی گورا اولش پیلائے مراد دا جسم اوالشی نظمک بجڑا کی نو اول مراد دا او کدوی با راجی حدادا چی دوی مش پولای تی مراد چی ځکه اور پسې بیا آیات کرینه ده او دویم دا زلزال کې دوا کولا سورۃ حج سورۃ واقعات سورۃ مزمل التهم تیر شوی دی کلا چې دنیا فنا کیږي دغه وخت به یو جړک کوشي پټول ازمکه باندې او زلزلہ وي دا علامات د قیامت یو د علامات کبرا لوی علامه او دویم بعض بعد الموت رست لفظ بیا یوم اذن دا په دلالت کوي اصل بدی کې رستنای خبره ده خو مقصد دا ده دا به یو بل سره بالکل متصل وي زلزال ها دلیل لبده چټول ازمکه بخوزی او زلزلې راځي بعضی حصہ د ازمکه او خوزی او بعض نه یو ملک راشي بل ملک والا تفتنی هغه به زلزلہ داسي چې په ټول دنیا به زلزلې ټول ازمکه هغه بخوزی او بیا حدیث د مسلم کې راځي خزانی د سپینو زرو د قیامت نمخ کې هغه راوځي واخرجت الارض اسقالها اذا زلزلت الارض زلزالها کلا چوجړه کول شي د ازمکا باجی بجړه کې دو سرا واخرجت الارض اسقالها دویم حال ولا ذکر کئ راو بباسی د ازمکا خپل بوجون لرا الک د ازمکا کې دن بلا سيزونه دي خزانه پکې پراتی دي
ظالمان پکې دن پرات دي مړ شي دي کنه او بهر را لړکی جابر انسان جابران پکې دن پرات دي ظالمان پکې پرات دي دا مړي بټول لاسه ببر راولي واخرجت الارض اسقالها راو بابا سیزمکا خپلو بو جنو لرا درار بو جنا مڑی برابر کی خزانے برابر کی انسان چکم عمل کڑے ہو عمل برابر کی ٹول سے مزمکا برابر کی وآخرجت الارض اسقالها الکا جس دن بس رابار بشی کنا دیزمک ډیر گندون دن سنبال کړی دي دا ټول گن برابر کی دا ټول گن آباد ازما کرا بار کی نن خپټ تی کنا زمکه دنا سنبال کړی دی بیا به باخرت کرا بار کی واخرجت الارض اسقالها او سورۃ یاسین آیات نمبر 30 ال تک بیا وای ګورا زمکه وسویو وانو بها په سورې پوکې بوال شي پشبلای کې فائزاهم من الاجداث الى ربهم ينسلون خلق بقبرن نرا پاسی خپل رب تبا منډي وای او د hebat د وجه نه بوي مامبا سنا من مرکدنا چاپال حصول منگا زائد آرامنا الکا قبر دا آرام زائد دی پا قبر گٹ لگولی مرکد مبارک او مرکد شریف وتوی دا پس اعتبار دلتویلی دی مامبا سنا میں مرکدنا چاپال حصول منگا زائد آرام زمنگنا دا پا دے اعتبار بوئی چھ دا قبر غذاب بوتا دا قیامت دا غذاب مقابلہ کے آرام غنت اخکاری چھ قیامت اگا حالات تو گوری دا قبر غذابونا دا وہ دا سے اخکاری لکا دا خوب زائے دا وہ دا دیر وارد اخکاری دا کمخی تبا انتہائی لولی غذابو نہیں دا قیامت دردناک حالات بھئی وآخرجت الارض اسقالها راو بابا سیزمکا خپلو درنو بو جنو لرا اس درے مالت تو گورا کلچ انسان گوری وقال الانسان مالها انسان با حیران شی وہی بسوچو دیزمک لرا ایچ با دیزمک باندے سے چل شوے دے ایران بگوری خواہ وقال الانسان مالها وائی با انسان مالها سوچو دیزمک لرا ہاں حدیث دا مسلم کے راضی دازمکا باہر سیزرا باہر کی سونا براولی چاندی براولی خزانے برابر کی تا تمخ کی رتیلو پتا وجه کت ازمکا کی تیل لی تا خوز تیل جات چو چزمکا کنا کویان براوزی تیل دگیس سپتا رتاوس زمانہ مخ کی خزانے پا کے دن نپرتی دی دا براولی کنا دسرو او دسپینو ٹکڑے آغا با بہار دا ازمکا را لڑکی دیو انسان برادر پل روانی دیسرو او سپینو خواہ کی با ادری گی میدان باشر تا بروانی کنا نو چا غسرو سپینو ٹکڑو خواہ کی ادری گی نو وی با اگور اماد دی وجہ نخپل رور قتل کڑو ہر سڑے چی دا مال دا وجہ نے گناہ کڑے نو بیا بیو ساتھ آغا مال سخا اولاڑی او جاڑی با چی گورا دامی سکڑیو او بیا با آغای نا روان چی آغا با دخپوز علان دی کی میدان معاشر تا روان دی سرو سپینو خزانو باندے بخپیک دی روان بھئی میدان معاشر دا او جاڑی با چی گورا دا ما دید پارا دا دمرا دروغ ویلیو دید پارا میں دوکے کو لے دید پارا میں ظلم کو دید واجنا د بل غیبت میں کو نن خواہائی دی زمان مخی تپرتی دی سب کار بدے انسان باندے راشی اس امنخا وقال الانسان مالها وائی با انسان سوچو دیزمک لرا دیزمک باندے سے چلو شیرہ یوم ایدن پدا غرز باندے تو حدث و بارہا بیان ایباد آزمک اخبل حالات ہاں نبی علیہ السلام صحابہ توی صحابہ تاسو تپتا دا زمکہ بس خبر ورکے صحابہ توی اللہ دا اللہ رسول خبوئے گی نبی علیہ السلام تو فرمائل زمکہ دا پاسا چکم عمل شوے دے دا داغ عمل خبر باور کئی کہ چاپ ظلم کڑے دے
که چا په زیاته کړي دي که چا ته کانسل کړي دي که چا پسې د غیبت کړي دي که پزمکه دې بدکاری کړي دا نو اخبارها زمکه ودا الله دربار کې راوچت شي الله بمای دا کړي دي بمای دا دغه ته ویل کېږي آباد الک زمکه د پاسا چې کوم عمل شوه دي هغه عمل خبر باور کوي چې په ما باندې دا زکا په دې باندې به الیوم نختم علی افواههم زمکا په خلی باندې به مهر ولګي لاسونه به خبرې شروع کی خپې به خبرې شروع کی نظم کبه خغوای ور کوي کنه کته وا چیرې دا خو ګران دا زمکا خبرې نشي کوله وای بیان ربک او حالها په دې وجب خبر ور کوي چې ستار رب اولاد وینا توفیق ور کړي دا لاس په پتا باندې گواہی کوي نو دا لاس ته انسان وای سالک کنا تباکه غم سوای په ما باندې سوای دا لاس بوي انت کن الله الذی انت کل شی قران زکا خبر کوم چې الله تعالی طاقت را کړل نو دا غوته بدر باندې گواہی کوي ک غلط لیکل لیکړي غلط کلام دې خزول دې پیسو د پارا کنا مقدمو کې پیسې دې اغستی دي او چې سکه دې او کړه سکه تعریف دې کړل دا بدر باندې وای کنا چې الله بمای دا کړی دي او الله بما باندې دا ظلم شوی دی پاغ غرض باندې دا خبر باور کوي یوم اذن تحدث بارها هر انسان له سوچ پکار دی چې زبا سبا دا الله دربار کې سو کوم بیا چنن دل تدا دال حساب کتاب دی من صرف د دې دنیا ایرس او د دې دنیا دلاجو بس راګیر کړي و دې ځای له لګیاو یوم اذن تحدث بارها لأن ربک او حالها لأن ربک او حالها او ترمذی کې حدیث ته چې زمکا بغوائی گئی چې دې د پاسه دې سکړی دي چې څه دې کړی دي که خیر دی او که شر بازمکا خپل بیانې چې ما د پاسه دا کړو ما د پاسه دا بیان ربک او حالها ته دیو جنا چې ستاره رب ولا توفیق دوی ناور کړی یوم اذ یصدر الناس اشتاتا یوم اذن بدغرز باندې یصدر الناس روان بشي دا خلق اشتاتا ډلې ډلې الک خلق بد قبرونو نه را پاسي چې کله خلق د قبرونو نه را پاسي نو یوم اذن بدغرز باندې یصدر الناس بدغرز باندې او بغرزي دا خلق الله تا اشتاتا ډلې ډلې مختلف اعمال وای کنا مختلف اعمال وای د خلقو نو بس ډلې ډلې وای جدا جدا برواني واپس بچ خلق د میدان معاشرنا یا سو بعض وای يرجعون من قبورهم الى ربهم خلق بقبرن را پاسین خپل رب طرف ته بروان شي ډلې ډلې برواني اشتاتا صد بار برواني لیوراو آمالهم د پاره د دې چوخو دل شي دیتا جزاء د خپل اعمالو کخه دې کړي او کبد دې کړي عمل برتا جزاء برتا خي الګه دا چل لیکړو دا کار دې کړو دا ستاد اعمالو بدلا دا نن خپل اعمالو ته دې وګورا لیوراو آمالهم د پاره دې چوخو دل شي دیتا بدلا د اعمالو د دی نو پم یعمل مثقال ذره خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذره شرا یرا کتوا چې زما عمل بسو خبرېږي الله ای عمل کدی دومره کړه دې چې د شړشم د اوری د دانه برابر دی د اوری د دانه برابر د خیر عمل نکړه دې یا د شر عمل نکړه دې نو دا عمل با دا الله دربار کې ستا حساب د پار را مخامخ شي چرته تل نشته دینا ہر انسان تبا داغ عمل هغه مخامخ شي کنا الکا کني کی دي کړه دا نو هغه وویني ک شرک دې کړه دې هغه وویني کبو وس او اسد دې کړه دې نو هغه وویني او ک شر دې کړه کلا کلا سړې شروع کی هغه با تا ته مخامخ شي کنا دل تګورا صرف خودلې او
بیا بوتوي دا خیر سا دا عمل نکړه خو ګره برباد کړه دی خو دا شر ستاو دا عمل نکړه خزا خیر دې معاف میکړي نیکی اوس پک مګاړه او خیر کار سپک مګاړه خو چې شر کې ګره دا سپک مګاړه شر نه دی دا سپک مګاړه ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تیزای مفسرین ذکر کړی دي یو فقیر راغی نو کوڅه کې आवाज وک کسین را کوي کور کې سنو د انګور یو دانا پرتاوا نو هغه ورکړه ودا فقیر لور نو چاوتوی پدې دانس کیږي نو عائشہ صدیقہ دا د قران لوی عالم او په قران خپوي دا نو هغه وتوی تا قران نه لسته قران کې الله سوئی فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ذرین خو دا دانه غټه چا چې عمل کو باندازې د یو ذره خیرن نیک یراون اوبوینی غیلرا الک اسپک مگانا عمل بسپک نہ گاڑی کد خیر دے او کد شر دے خوچ عمل لے نسپک مگانا فمن یعمل مثقال ذرۃ فساسو کا ومن آسو یعمل شمال کڑے مثقال ذرۃ فاندازی دے او ذرے خیرن نیک خیرن ایمان یراون اوبوینی غیلرا الک آغا تخکارشی ومن یعمل مثقال ذرۃ او چاچ عمل کړي باندازې دی او زره شرن بد یراهو وبوینیا غیلرا کومه شی ودنی شرک هم اپ کیږي نه ګوره ها چې په شرک باندې مشرک لمرګ راغی کومخ کې بیا توبه ویستا ازال خبر ار د شرک نه مخ کې شر یرا نو وبوینی غیلرا صورت کې شپږ حالات هغه د قیامت بیانې دل اول پټول ازمکه بزلزلې دویم حالت داو چې ازمکه بخپل بوجونه را بهر کی دریم حالت داو انسان چې وګوري حیران او پریشان وي چې خدای په دې ازمکه باندې سو شو سلورم خبر داوا الله و تعلیم ورکړې ازمکه لا نو هغه بخپل خبرونه بیانای چې جی په ما داشي او ما باندې داشي پنځم خلق بد قبرونو نه واپس شي قسمه قسم ګډ وډ حالات په رب طرف تبرواري او شپغم انسان بخپل عمل سره مخامخ شي کامل د خیر د اورید دانه برابر هغه به مخته عمل د شر د اورید دانه برابر هغه به مخته واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا